اوږدنه د جانان قصه لنډه راته ښکاري زمونږ مینه زمونږ غونته لونډه راته ښکاري او یا یې ښه بربنډ لباس کړی هغې ته د ګناه او یا ګناه د ماته چې بربنډه راته ښکاري د دغه سړي پلار خو معلوم نه دی تحقیق وکه د دغه سړي مور د لاهور رنډه راته ښکاري او د خلکو یارانې خو بچي راوړي زر تر زره زمونږ یارانه خو بیخي شنډه راته ښکاري او ملګرو دغه لار د کامیابۍ کېدلی نشي چې ما پې تاسو بیا یې لویه ډنډه راته ښکاري او چې ژوند د دنیا لږ دی نو ما پوهه که ناسیحه بیا ولې پکې هر سړی په منډه راته ښکاري او چې ستاسو دنیا ښکاري په نقشه کې غونډ ککوړی زما لیلا هم دغه شانتې غونډه راته ښکاري او خاکسار دې په لیدو باندې بې حده سکون مومي په تا کې یو جنت هم ملکنډه راته ښکاري ښه جي بل غزل دی چې نیتونه شیطاني لري کعبې ته چېرته رسي عشق ځان له یو احساس دی خو څوک دې ته چېرته رسي نیتونه شیطاني لري کعبې ته چېرته رسي عشق ځان له یو احساس دی خو څوک دې ته چېرته رسي د دې ټولې دنیا ښکلي عاشقان د زمانو یوسف ته چېرته رسي زلیخې ته چېرته رسي او زمونږ یارانه خو مړه هسې شی ناشی دی یو وچه زاړې میخه د پیدې ته چېرته رسي او زما لیدو دپاره خواره ونې ته راخیږي ورلټ وي هغه چېته د هغې ته چېرته رسي زما لیدو دپاره خواره ونې ته راخیږي ورلټ وي هغه چېته د هغې ته چېرته رسي او زه سمه خوبانۍ یم چا وویل ما ووې خوند بوی او رنګ روغان کې دا مڼې ته چېرته رسي ډېر ښه دی خبر یم رقیب دی په سپین تنخې مزې وکړې زما لاسونه ستا سرې دوپټې ته چېرته رسي هر چا له مسلې ګوري لاس اچوي بدن ته دا ټول جالي پیران دي مسلې ته چېرته رسي او ستا په جنج کې هم ګڼه بلها ویه جانانه خو ستا د یار خاکسار د جنازې ته چېرته رسي بل غزل دی چې ماهي پر نه تر خیبره خاموشي چا چا وکړله په نره خاموشي زما د قام په وینو معتبرو تاسو وکړه معتبره خاموشي ځان مه وهئ وختلی په کار نه وه د یزید وړاندې له سره خاموشي د خولې نه سره راوباسه کاپرې ما به مړ کړي ستا کاپره خاموشي دا زه د ډمامو په تمه ناسوم او تا راوړله اختره خاموشي په دار دې شم د حق چغه وهمه ما به وخوري پېښوره خاموشي په دار دې شم د حق چغه وهمه ما به وخوري پېښوره خاموشي په قبر کې دننه یې خمبیرکو هسې ښکاري د بهره خاموشي چې زوخانه کعبې ته مانه نشي عمر ووی پیغمبره خاموشي چې زوخانه کعبې ته مانه نشي عمر ووی پیغمبره خاموشي خوره شوې د جوره خاموشي مرګ له یرې د منبره خاموشي خوره شوې ده جوره خاموشي مرګ له یرې د منبره خاموشي خاکسار چې تا ته وکړي خاطر ګڼه په یوه نیمه خبره خاموشي بل یو غزل دی چې دا جهان صرف د پیرنګ دپاره نه دی دا جهان صرف د پیرنګ دپاره نه دی خدای را کړی ژوند د جنګ دپاره نه دی مازدیګر مې د یار بام له مختص کړی سمیسکلو له د بنګ دپاره نه دی دا وطن ښکاري دا ستا د پلار میراث دی دا وطن د ماهرنګ دپاره نه دی ډېر ښه دی دا شعر بیا ووایه دا وطن ښکاري دا ستا د پلار میراث دی دا وطن د ماهرنګ دپاره نه دی دا چې مخې ښکاره کړی دروازه کې ما دپاره دی ملنګ دپاره نه دی ډېر ښه او زما صبر که تمام شو سر به وخورې ټوپک ایښی مې د زنګ دپاره نه دی د منصور غونته په دار باندې ختل دي محبت جوړ د پالنګ دپاره نه دی زه پوهېږم په نیتونو د یارانو څوک ساتلی مې د ننګ دپاره نه دی ما منځونه قضا کړي دي خاکساره خو دیدن مې غنم رنګ دپاره نه دی په دیدن هم پابندي شوه بیخي وځه لیلا لاړه قیمتي شوه بیخي وځه د ځوانۍ غوټۍ یې رنګ راوسپړدلو تکه سره په اننګي شوه بیخي وځه چې یخپو کې د سجدې په رنګ پروتې غلامي د بندګي شوه بیخي وځه
زمونږ مینه د پښتو په سور تنور کې د رواج په اور ستی شوه بیخي وزا چې د خپل عسکر د لاسه وطنوال مري دا لا څنګه ازادي شوه بیخي وزا چې کوګۍ له انعامه د بوسې ورکړه یارانه مو اسلامي شوه بیخي وزا په دې سترګو مې تیاره شوه دښمن ګورم په دې زړه مې ساړوبي شوه بیخي وزا چې زما ورپسې حال د ړنګ خزان دی که په رنګ د پسرلي شوه بیخي وزا خپل خاکسار ته اوس ټپې د خپلواکۍ کړي هغه هم انقلابي شوه بیخي وزا زما بېلارې شوی خو په لار به چرته راشي په دې ته مه ولاړ یم چې یار به چرته راشي تا بل یو یار جوړ کړی دروغ مه وایه سورمخې چنچڼې به راپرېوځي چنار به چرته راشي تا بل یو یار جوړ کړی دروغ مه وایه سورمخې چنچڼې به راپرېوځي چنار به چرته راشي د دې پیغلې په کور کې رزق نشته لرې نه ده د دې پیغلې د خپو نه هم شړنګار به چرته راشي او هر چا نه مې اغستې کتابونه د دعا دي په تاخ کې مې خلي دي په کار به چرته راشي هر چا نه مې اغستې کتابونه د دعا دي په تاخ کې مې خلي دي په کار به چرته راشي او د یار نه د نیازبینې لاړې مخکې جنتی شوې تر څو به دوزخي وي ګناهګار به چرته راشي او زه هر څوک د وخت د غنو شپول کې راایسار شم خو یار ته آواز نه کوم مار به چرته راشي زه هر څوک د وخت د غنو شپول کې راایسار شم خو یار ته آواز نه کوم مار به چرته راشي خالد بن ولید غونته سالار به چرته راشي په دې خاوره زمونږ هم اختیار به چرته راشي شنه تور لوګي به ورک شي سرې غوټۍ به چرته ګل شي وطن کې ښکلې ورځې د بهار به چرته راشي چې څو په ما مینې نو خاکساره تمه مه کړه چې ستا دې سوي زړه هم قرار به چرته راشي چې پاکې شي د زړونو تېخانې درله وینځمه چې پاکې شي د زړونو تېخانې درله وینځمه راځئ مطلب پرستو یارانې درله وینځمه چې پاکې شي د زړونو تېخانې درله وینځمه راځئ مطلب پرستو یارانې درله وینځمه چې پته راته ولګي یاران یې که ماران یې په تور کې لت پت یې مشادې درله وینځمه او جانانه ګلاندامه اوبه وې نسې کوګیله پرست د سرو ګلونو شونډې سرې درله وینځمه او لمن دې ټول اسخا د قام په وینې د سالاره په هغه وخت مړ شم چې جامې درله وینځمه ډېر زر مسلمانانو بده ورځ به موشي سمه یو کار کوم د نیتونو کشالې درله وینځمه ډېر زر مسلمانانو بده ورځ به موشي سمه یو کار کوم د نیتونو کشالې درله وینځمه کعبه وینځل ثواب دی خو زما کعبه خو ته یې مورجانې خوشحالېږمه چې خپې درله وینځمه ډېر ښه شعر دی ډېر ښه کعبه وینځل ثواب دی خو زما کعبه خو ته یې مورجانې خوشحالېږمه چې خپې درله وینځمه او د کوم مال چې مالک یم مزدور یم هم هلته د سرو او زمرودو کارخانې درله وینځمه او خاکساره ډېر په مینه به لېږمه دی الله ته خاکساره زه به کټ ته جنازې درله وینځمه ډېر ښه دی تس نسی کړې نو بیا یې راټولې د څه دپاره چې مات نشي ټوټې نشي زړګی د څه دپاره زما په زړه یلغار له چې 250 ټوټې شي تکسوري رب جوړ کړی اننګی د څه دپاره او رقیبه چې ته څوک یې د سړي بچی خو نه یې بې اوره مې د اور په شان سوځی د څه دپاره چې جنګ د وسایلو او ډالر نه دی صاحبه زه ووایه پښتون په څه تنګی د څه دپاره چې نیت دې راته نشته د سرو شونډو راکولو ورکېږه بیا په ناز نازې خوځی د څه دپاره او چې نه غواړې د مینې سمندر باندې لاهو شو د سترګو سره سترګې مې جنګې د څه دپاره وایي کنډي د څه دپاره غوړندی د څه دپاره اختیار دی په ژوند نشته یې ژوندی د څه دپاره او خاکساره خو هم ستا دپاره یاره چې تا وینم ګودر ته ټوله ورځ وړمه منګی د څه دپاره